السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه مشفاق یوسف زای د ثوابی لټنا یو ځل بیا تاسو سره مخاطب یم. ګرانو کتونکو، نن موږ په اسلام آباد کې موجود یو. نن تاسو لپاره موږ ټنګ ټوسټر کوشچن راوړی دی، چونکہ زیادہ تر خلق ایزا اردو سپیچ دی نو ٹنگ ٹوسٹر زمون په اردو کې دی، او کم مل پختانه ملګری چې موږ سره ملاویږي هغه سره به موږ په گپ شپ لګو. ګورو زیادہ جب اسکل سمره تیز دی، نو راځي موږ سره. پس ملګری موجود دی، دینه به موږ تاسو کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. اور نوم دې څه دی او کم دی؟ زما نوم جمشید پانیزای دی، زده خانوزی یم. ها دا را ته وایه په اردو کې الف پسې صحیح بے سوچ پیو کا الف سے الای الف پسې اردو کې سوي الف سے په اردو کې سوي الف مدا ابا په دنیا کې سالور دی او په پاکستان کې ودی السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. نوم دې سیر صوبت خان. د کوم ځای یار؟ د پوشین کوټه. ډیر ښایسته نوم دی. او جی ها دلته راغلی؟ دلته مطلب څه کار مار کوي یار؟ دلته خوښ راغلی یو څه ذاتی کارونه مې دی، او دلته چې دا ټیم ناشته یو هغه د چکر ته راغلی یو. څه مطلب موسم انجوای کوي؟ موسم زبردست انجوای کوي. صحیح. دلته څه کاروبار دی کنه؟ بس اسی راغلی؟ نه اسی راغلی یو په ذاتی کار دی هغه پسی راغلی. دا راته وای اردو کې الف پسې صحیح. ارے مننه جی، ډیره شکریہ. دلته پر کلپینګ کوي یار. خیر خو گرانو کتن کو دلتا منگ سر ابل ملگر ولاڈ دے دن اب ٹنگ ٹوسٹر بارہ کی تپوس کو ماں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نام کیا ہے آپ کا؟ عمر بھائی. میں عمر. کہاں سے ہو؟ میں ملکھن ایجنسی سے. ذرا اونچا بولو. میں ملکھن ایجنسی سے ہوں. پروٹیکٹ. اچھا اچھا. میرے پاس آپ کے لیے ٹنگ ٹوسٹر کا کوشچن ہے. صحیح ہے؟ آپ نے اس کو جلدی جلدی بولنا ہوگا. جی صحیح ہے. کیکر کی لکڑی کی کھڑکی پہ مکڑی. یار یہ تو بہت مشکل ہے یار، پتہ نہیں کیا ہے. کیکر کی لکڑی کی کھڑکی پہ مکڑی. یار یہ مشکل ہے، کوشش کر لو. کیکر کی، چلے آپ بولے یار. لکڑی کی کھڑکی پہ مکڑی. لیکن جب لکھیں گے تب یاد کر کے پھر میں بولوں گا، اتنا مشکل ہے. شکریہ جی. گرانو کتن دل تمنگ صاحب ملگرہ موجود دے دینا بدتا پوسنا کم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ سعد نام ہے میرا. کہاں کے رہنے والے ہو؟ میں کراچی کی ہوں سر. اچھا سر، مجھے یہ بتائیں کہ میرے پاس ایک ٹنگ ٹوسٹر کا کوشچن ہے، صحیح ہے؟ وہ آپ کو میں بتاؤں گا، آپ نے اس کو جلدی جلدی بولنا ہو. صحیح ہے؟ کوشچن اس طرح ہے، کیکر کی لکڑی پہ کھڑکی کی مکھڑی. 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 کیکر کی لکڑی لکڑی پہ. مہربانی، شکریہ. گرانو کتن کو دا زمنگ نئے پروگرام، امید لرم چې تاسو بده ډیر خوندونه غسی. که پروگرام کې داسې غلطی شوی نو بخانه به غواړو، او په آخر کې به صرف دم روم یا خپل د مور پلار قدر کوي. که چا نه هم مور پلار خپوي نو هم اوس لاړ شي او معافی ته غواړي. او دین علاوه موږ ټولو له پکار دي خپل د مور پلار خپل د مشرانو قدر وکړو. دې سره زموږ پروګرام مختصر ته رسی. خپل کوربه اشفاق یوسف زی د ورکې اجازت چې چرته هم یی خاد او آباد سي. موږ هم په دعاګانو کې یاد ساتئ. د لوی الله پامان.